بسم الله الرحمن الرحیم درانو قدرمندو مینوالو سرنګ تاسو ته معلومه ده چې زمونږ د سیاسي خلکو سره متعلقه د عوامو مسائل د اپوزیشن خبرې چې دي هغه تاسو ته راوړو په مختلفو وختونو کې هغه تاسو سره چې دي هغه مونږ شیر کوو د غرنګ نن راغلی یم تاریخي کلی بیدرې ته او موجود یم د آل پاکستان مسلم لیگ صوبائی صدر بارام خان سره د بارام خان بیکګراوند کومنګ چکو نو دا هم یو خاندانی حیثیت لري دلته کې دا غو یو ښه پوزیشن ده او بارام خان په خپل چیرې د آل پاکستان مسلم لیگ مشرف سے د پارټي سره چیرې داغه تعلق ته په دغه حوالات د ملکی صورتحال په حوالہ باندې با لګي ډيري خبري د دوی سره کو پروګرام کې جتا استا ارکلیو مننه کو ډیر مننه رحیم خان خان یو جهان مننه جی شکریا سسو راتلو بارام خان استاد سو خواتا راتلل زمنګ نن من دام مناسب وګڼل چې تاسو د یو پارټي سره تعلق ساتي خو د دې پارټي منشور څه دی او په تیر وخت کې سکر کردګی دا او تاسو په غوږ کې به سیادت د یو څوکۍ باندې صوبایي صدر یو لوی څوکۍ دا ستاسو سي اکټیویټیز دي بسم الله الرحمن الرحیم زمنګ پارټي چې دا آل پاکستان مسلم لیگ د دې منشور چې ده د نورو پارټیانو نه ډیر زیات مختلف ده څنګه چې دا نورو پارټیانو وي چې را زمنګ انصاف ورکو بل پارټي وي چې موږ روټي کپڑا مکان ورکو نو زمنګ پارټي چې دا اغه دا ټول پکې راځي دا ټول نه لول چې ده امن ده دویم روزګار ده دریم تعلیم ده سلورم انصاف ده دا دو په پارټیانو کې صرف انصاف ده زمنګ په دې کې سلور پوینت ایجنډا رتا سوګوري امن روزګار تعلیم او انصاف چې امن وي روزګار به وي تعلیم به وي انصاف به وي چې امن نه وي نه به روزګار وي نه به تعلیم وي دا ټولې خبرې د ور سره تړلې دي نو زمنګ جرنل صاحب چې دا کم د دې پارټي چې کم زمنګ دا منشور ده نو دا چې تاسو د دې تاسو په صحیح رقم باندې دا ووري نو امن روزګار تعلیم او انصاف دا امن تعلیم روزګار انصاف چې د نور حکومتونو بشند دروغ واده منګ نه کو هر یو کس ته سبق ایجوکیشن بالکل فری به د رغب لیول باندې تاسو ګورئ د انصاف هغه یو خبره کې زمنګ سلور پوینټونه دي نو زمنګ جرنل صاحب چې ده هغه د ټوله دنیا کې هغه د یو پاک کس ته چې داغه په لمن من تر اوسه پورې دونه داغ نشته نو موږ داغه پیروکاریو داغه سپایان یو او ان شاء الله که خیر تاسو به په دې میاشت دوه کې به تاسو ته پته ولګي چې را زمنګ سونه شمولیتونه دي زمنګ پارټي سونه مخ کې تل شي ان شاء الله که خیر تاسو په دې میاشت دوه کې پته ولګي ان شاء الله بارام خان مشر ولې بهر ده زمنګ مشر چې ده هغه بیسیکلی یو خبره ده چې هغه معمولی د ملا د کم چې ATS کمانډوز د چو کې د دو د جمپونه ډیر زیات وای د یو سنه بل سنه د هایټ نه د جیاز نه دو ته د ملا د مسله د پرالم د هر یو رغت راځي فوجي ته درازي وس شغه د هغه په یو کې کې ده ان شاء الله که خیر یو دوه درې ورځې بعد په دوبۍ ته راځي او دغه لپاره دراتلو موږ د لې پروګرام سیټ کو چې سونه زر کې ده شي ان شاء الله موږ به پاکستان ته ډیر زر راولې ان شاء الله هغه باندې د حکومت تر طرف نه الزامات دي او سم مختلف دغه پاغه باندې ملګری دي نو آیا دغه خبرو کې څه شته نه جی نه دا بالکل ټول دروغ خبرې دي جرنل پرویز مشرف هغه استی ده چې هغه د نه بودک میدارې چا جوړولې اپو یو چې را ز په خپل غلانه کوم په ما کې غلانه نشته زما بچی نشته ز د ما د خپل بچو په سره قسم خوري چې ما د پاکستان د عوامو یو روپۍ موالي دوکه میکړي نو ماته د خدای پاکونه بخي د سي د کم سیاست دانان چې دي تاسو دا غوړې سي کوېشن وکړي چې د خپل بچو په سر باندې قسم خوړې شي تاسو به سيادت د آل پاکستان مسلم لیگ صوبایي صدر یو کال مخکې چې 2018 الیکشن کې دوه پدې کې تاسو هم داوا می نېشنل پارټي سره شامل شو بالکل اغا په 2018 کې ما په خپل باندې موږ ټول ټیکټونه هر څه زمنګ شو چې پاګې کې موږ ته بیا د اغا کم حالات چیو کم بیک گراوند چیو موږ ته جوړل شو نو ما
ایوب شاڑی تا او سلیم خان دوسرا ما رغو کو ما اتحادو کو د پارٹی پی کے 5 ان اے ان اے 4 پی کے 9 پی کے 9 پدی مانو سره موږ اتحاد وکاو پاګه کې ساسو د نور میډیا ول جرنالستانو مو ټول ته مخه مخپتر چې ما اتحاد کړل شمولیت دته نه و چې شمولیت هغه تاسو په خپل منوي تا کوشن په ټیم منو مکو مې نه د شمولیت نه ده د اتحاد ده تاسو د ایوب خان شاړینم د تاسو کولای شي چې یاره آیا د بهرام خان د خبره په دغه سرچواله حقیقت شته کنه شته موږ دا غو سره جی په دې من اتحاد کړو هغه اتحاد ولې ناکام شو اتحاد نو ناکام شوه زمون اتحاد بالکل لغو اغه وسم په ما بس بار بار زی راځي چې یاره تا ته من دومره عزت درکو چې تراشه دې پارټی ته ما ورته نه ګټه چې په زی پرته درنه زه په 2018 کې زما پوزیشن چې زه د ډیستریکټ پرزیدنت وم وز په 2020 کې زه د صوبی سینیئر وایس پرزیدنت یم زما لپاره د اعزاز او زما لپاره د خوشحالي د خبره ده چې صوبی صدارت ته د جرنل سی په موږ باندې دونه اعتماد او دونه ان شاء الله موږ به دا غوغه اعتماد بارپور ساتو موږ به ان شاء الله زمونږ د طرفه به جرنل سی ته یومیاش دوا ان شاء الله زمونږ به ریلی سٹارټ کیږي زمونږ به جلسه جلوسونه به سٹارټ کیږي دا چا تپټه نه ان شاء الله تاسو پته ولګي بحثیت د یو سیاسي د صبحی پریزیدنت د ملک په صورتحال راته لګ نظر واچوي سم مطمئنه جی دیس کوېشن یو کو دا خو د ټول لول خبره ده زمنګ د دې کیلو داخلك چې دی تاسو په خپل منی سروې وکي کو د دې حکومت نه سو خوشاله یې جزو تاسو ته سوې ما هغه کسان د پاره به چې کم خپل نږدې کسان دی هغه ته فائدې دي چاله ټیکي ورکي چاله بل سو ورکي نور په دې کې مطمئن کې د ځکه نشته چې تاسو په دې کلی کې په دې مټه کې سروې وکړئ تاسو ته هر یو کس وایي کو زوس پم په ما باندې بابجکشن کې چې اپوزیشن ولري ما په خپل باندې تاسو چیک به کوي په دې کلی کې تاسو یو ویزټ وکړئ کو تاسو ته په شلو کسانو کې شلو کسانو باندې چې زه د دې حکومت نه مطمئن نیم وجوهات داري چې د ټول نه زیات لول په سر چې د ټول نه ګرانواله ده د په دلی زمون غریب خلک ته په شپږ سو روپۍ دیاړی کوي په شپږ سو دیاړی چاره شي واپس هغه په خپل کور لغوړی راوړي کوي به چې چینی راوړي دا کسر نه مسره ټول مرګري ناشتي نه دونه ته پوسوږي چې دو په دیاړی کې گزاره کیږي او کنه کیږي ترشي حکومتونه چې یو چا به یا غل دی یا ډاکوان دی هغه غل ډاکوان دا کم اس کم خلکو ته بک لګ ریلیف ملایي دو نور زمون در سی ام سی علاقه ده پکړه د دوله دار چې به درسم بډ بډی ګرام در دیو کې لې چې د دوی خپل کلی وګړنی او هغه شنکار وکي څنګه چې امیر درخان وتی کړلی د خپل علاقې د پاره د هر ایم پی ایم ان نه سوري ایم پی نه ټول هغه فند کټ کو په چاته به مال 20 لک چاته به مال کروڑ ل زی په خپل کور مردان کې لګوم نو دغه شانتي زمونږ سیم سب د پا کار دی چې د هر ایم پی ایس ایم ان منیسټر نه دی علاقې له دا غو د فند نه دی په دې ځکه کار وشي ځکه چې د دوی کلی د علاقې دا منګ په دې باندې دا نوم د دیو کې کریډټ ټول دیو ته زی دوه کاله پروشو درې کاله پاتې دوه کالو کې چې هغه منګ کم کارونه راوړي دي او دا درې کاله بوزي ان شاء الله دا به کمپلیټ کیږي چې آی کې به اډوکیشن هیلث او روډز بجلی دا چې پر حمید دا به هر کور او غلې تر رسیدي بل خبره دا د تاسو دلی تاسو میډیا والے تاسو جرنالستان یې زمانہ زیات په تاسو لري کو په دې سواد کې یو دیس میگا پروجیکټ شي چې یاره هغه د یونیورسيټي په شکل دی ا د کالج په شکل دی ا د سکول په شکل دی نو تاسو ماته خوښ شي چې یاره ما دغه میگا پروجیکټ یو ماتم نشي خوښ چې یاره په دې ځکه د دا کړلی دا لاری کوسی سیمټ باجری د خوځو طلب خپل د خپل جیبم کولای شم د سی سی بی په سوشل ویلفیر د طرفم کولای شم دا زمنګ د پارټی منشور دار چې موږ په بجلی په زکا په ترکولو په باجری په دې موږ سیاست نه کوو دا د یو پاکستانی یو پیدایشي حقوق دی چې د پارټی تراشي په دې موږ سیاست نه کوو دا بدول رضانه کیږي چې اوس په دې کې په زما سره په لار او په کوسه سیاست کیږي نو دا خو د دې هر یو کس خپل حق ته بهرام خان به سیادت د اپوزیشن چې څومره خلکو لمن هم ورزو کدا خبر ورته موږ کو هم دغه خبره کوي لکه څنګه چې تاسو د لارې کوسو دا وی چې دا د کونسلر کار دی دا د سی وی او مختلف انجینرز کار دی
دا حکومت هم ناکام شو تیر شوی هم ناکام شو دی عوام ته به څوک ریلیف ورکوي بل به داسې کم راځي چا انشاءالله د زما په خپل الله برفور یقین دی جرنل پرویز مشرف وسره روان دی او د پاکستان زمنګ د پاکستان اخیرنه امید چې دغه جرنل پرویز مشرف پرس ک د راشي او دته دا سیستم ولکې تاسو یقین وکړي چې دا کمی قرضې چې دوه راړول دي دا زه تاسو ته یم چې دا په کال کال کې دننه دننه ختمې کړي هغه له الله پاک که تاسو وګورئ د هغه حکومت باندې یو نظر واچوئ نو هغه پخپله بار بار وایي چې هم دې آی ایم ایف کچکوړ توړ دیا ہے بار بار با دا خبره کوله د هغه په حکومت کې تاسو وګورئ 34 بلین ډالر قرضه وه په تیرشي چې پاکستان شروع شوی و د هغې نه بعد 34 بلین وه چې کم وخت جنرل پرویز مشرف په 2007-08 کې تو نو دغه 34 بلین ډالر چې دي دغې نه 30 بلین قرضه ورکړي او 4 بلین پاتې شوه نو تاسو په خپله سوچ پکې چې واحد اولنی حکومت د جنرل پرویز مشرف راغلی هغه پکې 30 بلین ډالر قرضه ختمه کړې ده داسې بل حکومت نشي راتلی او زمونږ دا اخرنی امید چې یاره جنرل پرویز مشرف او انصاف چې موږ غواړو د پوځي عدالتونو نه دا سیستم نور بغیر د دینه نه ټیکیږي جی آیا دا خبره ممکنه ده چې جنرال پرویز مشرف راشي انشاءالله انشاءالله پای کې شک شوبه نشته اوس دوی صدراتي سیستم جوړی په هغې کې به د پاکستان سره بل څوک داسې شته نه داسې قابل که شته نه داسې چې جنرال پرویز مشرف په شانتې یو داسې هستی نشته چې یاره راشي په هغه کې که تاسو وګورئ جنرال پرویز مشرف هغه که تاسو د بزنسمین کسان نه تپوس وکړئ نو هغه تاسو ته پخپله ووایي چې یاره په هغه وخت کې موږ څنګه وس څنګه یو جنرال پرویز مشرف د انډیا سره کم کارګلی ته قبضه کړې وه 15 کیلومتره دننه ننوتی و د دشمن کور ته داسې یو غازي چې یاره هغه د دشمن کور ته دننه او شپه پکې کوي د خپل نوجوانانو سره موږ له خو دغه شان غازیان پکار دي چې هغه راشي دا ملک راواخلي او چوتې کي او د مخې سره انشاءالله که خیر زمونږ دلې هر څه ډېر دي زمونږ دلې د زمرو دوکانونه شته دلې زمونږ د سرو غلونه شته چې ته وایې چې سوی هر څه شته دلې زمونږ زمرو تاوان کوي ولې تاوان کوي دوی چې موږ هغه انصاف ورکو رغه ورکو دې لري داسې کسان راولي دا داسې کسان له پلیز ورکي چې په بینګواره کې په یو کس یو دونه زمرودو موندو چې هغې په 12 کروړ روپۍ خرڅ کړو او زمونږ دا دوی پې انجینران دي او رغه دي موږ له تاوان کوي څنګه تاوان کوي تاسو پې رحیم خانه په خپله سوچ وکړئ چې زمونږ د زمرودو کان تاوان کوي زمونږ کوله تاوان کوي زمونږ مالګه تاوان کوي ولې تاوان کوي دا د دوی د نااهلتوب د وجې نه دغې چې دوی په سیستم پوهېږي نه او یو دم رالو د دې لپاره خپل هغه کسان پکاري چې په دې سیستم باندې پوهېږي چې یاره دا ته زمانه زیات لکه مطلب نور ښه پوهېږي جنرال پرویز مشرف هغه په تاسو چې نادر وګورئ تاسو دغه ملاکنډ یونیورسټي وګورئ تاسو چې کم میگا پروجیکټونه دي هغه په هغه وخت کې کړلي د جنرال پرویز مشرف نه بعد بیا میگا پروجیکټ نه راشي که تاسو وګورئ که تاسو بهرحال دا تقریبا 70 میگا پروجیکټ زما سره لیکلي دي خو ستاسو زه کم کم بیایم صدارتي نظام د کم قوم لپاره ښه دی یره جي صدارتي نظام زمونږ د دې ټول لپاره ښه دی ځکه تاسو وګورئ انګلینډ وګورئ امریکا وګورئ نو دوی خو عمران خان صاحب لاړ شي صرف هلته کې ویزټ وکړي بیا چې راشي هغه هر څه په موږ باندې چې دا تاسو دلې کوئ نو موږ خو د هغو سره یو شان کېدی نه شو زمونږ نه 200 کاله مخکې دي نو صدارتي سیستم دا دی نظام دا دی چې هغه په هغې کې به دا وزیران نه وي اوس چې دا کم وزیران ایم پیګان چې دي دوی څونه فنډ ره دي بیا د دوی د فی د دوی د فی ایس د دوی چې کم ګاډي د دوی پروتوکول دا هر څه به کټ شي یو به د صوبې ګورنري هغه به ځان خپل کیبینټ سیټ کې پای کې بدانې چې ایم پی ای د ایم این ایس دی دا د ټول عوام لپاره فایده ده کوپرس که دا وشو نو د پاکستان مستقبل به ډیر زیات ښی ډیر زیات لکه مطلب د دې صدارتي سیستم سره به موږ ډیر مخکې لاړ شو انشاءالله ځوانانو ته زما دا پیغام دی چې تاسو دا انصاف هم وکتو تاسو ولیده ستاسو مشرانو هم وکتو ټولو هغه هر یو کس وکتو زمونږ د جنرال پرویز مشرف ویژن چې دی زه دې دغه ینګ جنریشن چې دي هغه ډیر زیات مینه محبت په سره کوي ډیر زیات نو ینګ جنریشن ته زما دا خواسته چې دوی د جنرال پرویز مشرف
سره مرګرتیاو کې یو پیری د دیو سرپ چک کی چیر آیا د جرنل پرویز مشرف زموږ د ملک د پاره څنګه ده اغه د چانه پټه نه ده ټول تخکار ده څنګه د جرنل پرویز مشرف دو درې پاکستان د جتون د خلکو د نشتله د نشي وته اګه شنه غوته وس داخله کو چې دیرات لنی شي ان شاء الله که خیر دې بده پاکستان ته راځي کو دو میاشتې دي کې یو میاشتہ کو درې دي موږ غلې تیاریاں کو مخبل تیاریاں شروع کړلې ان شاء الله چې دې راشي تاسو ته مخبل پته ولګي ډیر مننه ټیم راکول ډیر مننه ثانک یو د بارام خان خبرې غټوري خبرې تاسو اوریدلې چې دی د جنرال پرویز مشرف په حق کې چې کومه خبرې وي داغه دا را روان د مستقبل د یان ځوانانو او د علاقې د فلاح د بهبود د پر اغیم خبرې وکړي حکومتي کم زمونږه اکټیویټیز چې روان دي په غې باندې هم جوړ ټکونه وکړل یقینا چې دغه مرکی دغه بیٹه کې د زمونږ هم د سیاسي خلکو سره جاری وي د بل پروګرام پوری پوره ټیم له اجازه تر کوي د الله په امان